بدلون د پولیس رادیو سلسله واره رادیویي ډرامه هر پنجشنبه د شپې 8 بجې د بدلون ډرامې په 13 برخه کې تاسو واوریدل چې اسلم ملک ته دړکه ورکړه چې د کلیوالو مخ کې به یې رسوا کړي، خو ملک ورته وویل چې زه هم شواهد لرم چې تا د قدوس خلاف ما ته پیسې راکړي ترڅو قدوس ملامت راولم. بل طرف ته د جمال په مخبرۍ قاری شفیق او نورو پولیسو د زبیر په دیره چاپه ووهله او زبیر یې له ځان سره یوړو. اوس به واورو چې اسلم جمال ته څه خبره کوي. السلام علیکم جمال خانه، ښه ده چې په دکان کې یې، که نه نو اوس به په تا پسې چیرته ګرځېدو. تاریخ ګواه دی چې چا سره د هم کار پیدا شي نو هغه به په همغه ساعت درنه تری تم وي. وعلیکم السلام. زما پیدا کول کوم سخت کار نه دی، زه دکاندار یم او دکاندار هر وخت په دکان کې وي. دا دې هم ښه خبره وکړه، رښتیا هم چې دکاندار په خپل دکان کې وي. تاریخ ګواه دی چې خارج کې کله کله دکاندار په دکان کې نه وي خو خلک سودا اخلي او پیسې صندوق ته ورته اچوي. خارج کې به ته د ښو خلکو سره مخ شوی، هره ټولنه ښه او بد لري، خو ته دا راته ووایه چې څنګه دې راپېښه کړي، سودا مودا دې په کار ده او که هسې چکر دې راوهلی؟ سودا خو مې نه ده په کار، خو هسې هم نه یم راغلی. تاریخ ګواه دی چې زما هسې تګ راتګ نه خوښېږي. چې هسې نه یې راغلی او سودا هم نه غواړې نو بیا خبره څه ده چې موږ هم پوه شو که نه اسلم خانه؟ خبره دا ده چې زما او د قدوس د لانجې نه خو به خبر یې چې د پولې په سر مو لانجه راغلې وه. قدوس دعوه په ما کوله خو ما په ډېرې خوارۍ سره اصلي سړی پیدا کړ. تاریخ ګواه دی چې ټول نه خو ځینې ملکان دغه شان کارونه کوي. ته څه وایې دې کې د ملک زمان لاس دی؟ یوازې لاس نه بلکې پښې هم پکې شاملې دي. تاریخ ګواه دی چې ملک هغومره ښه سړی نه دی څومره چې ځان ښیي. نه نو څنګه یې پکې لاس دی؟ پوره خبره وکړه. لاس یې داسې دی پکې چې ملک خاني ته پیسې ورکړي تر څو د قدوس په پټي کې پوله واچول شي او قدوس بیا دعوه په ما وکړي. تاریخ ګواه دی چې داسې ملکان کلیوالو ته د ګټې په ځای په تاوان تمامیږي. ستا خبره به ومنم چې ملک خاني ته پیسې ورکړي تر څو پوله واچي، خو دلته د ملک په دې کار کې ګټه څه ده؟ خبره دې ځای نه نیسي. د ملک ګټه پکې دا وه چې بیرته له ما نه پیسې وغوښتې چې لانجه درته ختموم او هم درته قدوس ملامته راولم. تاریخ ګواه دی چې ملک د خیر له کارونو نه ځان لپاره سم تجارت جوړ کړی. نو قدوس ماما په دې هکله څه وایي؟ ستا خبره مني او که نه؟ قدوس ته زما هڅې او خبرې خوشې عبس دي. تاریخ ګواه دی چې تربور ته خلک د دښمن په سترګه ګوري ځکه په ما باور نشته، که نه نو تربور خو خپله وینه لکه ورور داسې وي. ښه نو اوس دې اراده څه ده؟ ملک سره به څه کوې؟ زما خو دا اراده ده چې د کلي مشران راټول کم او د ټولو په مخ کې ملک رسوا کم او بیا له دې ملکۍ لرې کو. تاریخ ګواه دی چې د داسې ملکانو ځای باید سم ملکان ونیسي. بس بیا نو تادي کوه، ځکه که داسې ملکان په خپل ځای پاته کیږي نو تاوان یې ټولو کلیوالو ته رسیږي. د همدې لپاره خو درته راغلم، ما ویل چې تا خبر کم چې بیا غونډې ته راشي. تاریخ ګواه دی چې ته خو هم زموږ د کلي په مخورو خلکو کې شمارل کیږي. ګلدینه وای ګلدینه ته راشه دلته. دا راغلم امیر صاحب. څه وایې امیر صاحب محترم؟ څه امر خدمت؟ دغه د زبیر په هکله مې پوښتنه کوله چې لږ او ډېر قانع شو او که نه؟ تر یوه حده خو قانع شو، البته ځان نه ملامتوي، وایي قاچاقبري اجمل کوله، ما نه. مطلب د اجمل په هکله معلومات لري؟ نور یې څه وویل؟ د اجمل په هکله معلومات درکړل چې چیرته دی؟ د اجمل په هکله یې همدومره وویل چې زموږ دیرې ته تلو راتلو، نور یې څه کول او څه یې نه کول. د هغې په هکله همدومره معلومات لرم چې خلک یې خارج ته لېږل او بس. اجمل اوس چیرته دی؟ په دې هکله یې کوم معلومات درکړل که نه؟ په دې هکله یې وویل زما دیرې ته ډېر کلیوال راتله، یو پکې اجمل و، نور نو زه په دې هکله معلومات نه لرم او نه له چا سره کار لرم چې وروره ته څه کوې، چیرته اوسېږې. ته څه فکر کوې؟ شاید زبیر به همدومره معلومات لري د اجمل په هکله که نه نور معلومات درکول نه غواړي؟ امیر صاحب زه چې څومره پوهېږم او څومره تجربه لرم د هغې له مخې دا ویلی شم
چې زبیر په ډیر څه خبر دی خو حال نه وای. بس دغه خبره ده. زه هم همدا فکر لرم چې زبیر یوازې معلومات لرل څه شریک هم دی ورسره په قانع کېدو به وخت ونیسي خو موږ یې هم پرېښودلو والا نه یو پوه دې شي. بالکل امیر صاحب وخت به ونیسي خو همداسې نشي پاتې کېدی. ته یو بل کار وکړه د زبیر نه به لږ او ډېر معلومات واخلو. اصلي البته موږ ته معلومات به د جمال نه لاسته راځي. هغه ته به ورشي او ورته به ووایې چې قاري صاحب وایي چې همداسې مه کښېنه د دې خلکو خلاف ثبوتونه راټول کړه تر څو یې د جرم جډ له بیخه وباسو. په سترګو امیر صاحب بس چې پیره مې ختمه شي نو د جمال پسې به ورشم او مخامخ به یې پوه کړم چې امیر صاحب د زبیر او اجمل په هکله ثبوتونه غواړي باید پیدا شي. بس سمه ده نور ته تلای شي خپل کار وکړه. امیر صاحب امر مو په ځای کیږي. بس ته ورشه خپل کار ته او زه به د مازدیګر لمونځ وکړم. رښتیا تاسې هم په نوبت لمونځونه په وخت ادا کړئ. سبا ده لمنځونه به وکړو. نن خو را باندې ډېر ناوخته سو باید زر زر دکان بند کړم او ځان کور ته ورسوم. السلام علیکم جمال کاکا. دا ښه ده چې په دکان کې. وعلیکم السلام وراره جوړ په خیر. هو لا خو دکان کې یم نن لږ ناوخته شو. څه سودا دې په کار ده؟ نه سودا مې نه ده په کار. زه مې په پلار پسې راغلم. ما ویل دلته به تا سره به ګپ شوی وي او د وخت اندازه ورته نه وي خو لکه چې دلته هم نشته. پلار دې کله کله زما خواته راځي خو نن بیخي نه ده راغلی. پټو کې دې وکتلو اوبه به یې چېرته پټو کې ایښي وي. نه پټو کې نه و ځکه پټو کې خو ما کار کولو. ماښام چې کور ته راغلم نو راته یې وویل چې پلار دې لا تر اوسه کور ته نه ده راغلی. نو څه ته وارخطا یې را به شي کله د چا سره به یې کار وي. خو زما پلار د ماسخوتن جمع نه وروسته سیده کور ته راځي. که هر څومره اړین کار یې وي نو چېرته نه ځي. وایي کار به سبا ته وکړم ځکه وارخطا یم. بله دا چې لانجې کونجې هم لرو نو هم اندېښنه راغورځي. زنګ ورته ووهه او یا مو له لالګل نه پوښتنه کړې وه شاید هغه ته معلوم وي. موبایل یې بند دی او لالګل سره یې هغه د پولې په وجه ورانه ده. د هغه دا خیال دی چې لالګل ماما او زما تر اسلام کاکا زما د پلار خلاف لاس یو کړی نو په همدې خاطر یې لالګل ماما نه زړه تور شوی نو هم یې ځمکه ترې اخیستې او هم یې ورته له کوره د وتلو ویلي دي. بیا دې د تره خواته ورشه د هغه نه پوښتنه وکړه ګوندې هغه لیدلی وي. د اسلام کاکا خواته خو نه ورځم ځکه ټوله لانجه راته جوړه د هغه له لاسه ده. که هغه سم کارونه کولی نو ولې به موږ دومره په لانجو کونجو اخته وای. نو په هغې پیښ کې چې زه څومره معلومات لرم اسلام ملامت نه برېښي. ویل کېږي چې کار په مرګ زمان کې دی. ای هی جمال کاکا ته زما تر نه پېژنې. هغه دومره چالاک او چلباز دی چې مه یې کوه پوښتنه. زما پلار خو ساده سړی دی هر کله یې غولولی وي. څه ووایم وراره تاسې به یو بل ښه پېژنئ خو زه چې کوم معلومات لرم د هغې تر مخه اسلام کې ملامتیا نشته او اسلام ویل چې دا خبره به ثبوت ته رسوم. کاکا هغه دومره چالاکه سړی دی چې هم شاهدان په پیسو اخیستی شي او هم فیصله کوونکي. زه د هغه په یو خبره باور نه کوم. موږ ته مې پلار ټولې خبرې کړي دي. پلار دې خدای را پیدا کړه خدای ښه کار نه دی کړی چې د خپل تره خلاف یې دومره پارولی یې. هیڅ خبره در باندې اثر نه کوي. موږ او تاسې باید خپلې لانجې بچو ته په میراث پرې نږدو. ښه جمال کاکا زما د تره شاید څوک دی چې ملک زموږ په پټي کې پول اچولي. د اسلام د خولې خبره ده. هغه وایي خانۍ مې د دې خبرې شاهد دی او خاني د ملک په لمسون ستاسې په مځکه کې پول اچولي ده. ښه نو جمال کاکا اوس څه ووایه دا خبره د منلو ده. خانې خو ټول کلیوال پېژني چې د پیسو لپاره هر څه کوي. اوس څه معلومه ده چې اسلام کاکا ورته پیسې ورکړي چې ته په ملک په دروغ شهیدي ووایه. آیا دا کار امکان نه لري؟ دا کار هم امکان لري خو څوک به داسې پیدا شي چې پیسو لپاره ځان ملامت راولي. کاکا نو زموږ تر خاني ته کومه سزا ورکوي چې خانې به ترې وویریږي؟ موږ خبر شوي یو چې خانه یې وار له مخه معاف کړی دی. اوس څه ووایه چې چا د لانجه جوړه کړې وي ته به هغه سړی معاف کړي؟ نه هېڅکله نه. بس وراره موږ خو ستاسو ترمنځ خیر غواړو باقي تاسو خپلو کې سره پوهیږئ. زموږ نه هم لاره ګودر خطا ده چې تاسې کې ملامت څوک دی. ملامت مې تره دی خو زه مې د پلار او ترمنځ کې نه راځم. څه مې چې پلار راته وایي موږ هماغه کوو خو چې اوس مې پلار را پیدا شي را پیدا به شي او یا کېدای شي تر څو ته کور ته رسېږې هغه راغلی وي. موږ باید لاړ شو ځکه شپه په تېرېدو ده.